انا لما خوږو خوږو بچوړو ولی سحر را پاسې د مده تاجیب منځله په دې جانماز کې نستم په دې ټلیفون دا یو ټس جوړو چې دې دا سلام مې وګرځو دا ټلیفون مې راواغستو او لما دې خوږو خوږو بچوړو پالورو مینې دي دې څه خواږه پالور دي لما هغو داسې کامنټونه وو او داسې میسیجونه وو چې اری چپ کېږي بشان میسیجونه ښکلي ښکلي او داسې ورته خوشحاله شوم او په دې مانځه مې دا سر سر تور کړو د دې زړه مې ورته دوا وکړم یا الله دې تاسو د خور او د مور په عزت پوه کړي په اصلي عزت یې والله پوه که سره لما د بچوړو سره لما د شاشل ګوتی د شا جوکا د پروت خان د تیل نه تیل خان او ودرېږه ټلیفون بیا مې راتې راته وکړو چې راوایې خلم چې څه وایي خوږو بچوړو هغه راته وختي پکې د ټولکرا خان هغه ښځه چې ده ماټیزه ماټیزې راته الې بیا دي بیا ما نه پرېږدې دینا ما نه پرېږدې خبرو ته یاره ما خوږو بچوړو دا ښځه داسې زمانه سوځي او داسې بل شان دې سوځي او زه دا کوډماره ډېره ده کنه یاره ما خوږو بچوړو دا کوډماره ښځه ده د ټولکرا خان ده نو لکه چې دې ته پته ولګېدله چې لکه د ما دا پانور له زه دا میسج ورله ریکارډ کوم او لکه دا ورله ورکوم او دا به اوس زما پانور به زیات شم خو دا ټف د ټلیفون نو راښکلی دی چې خو زه دې ته راشم او دا ټلیفون وکړي نو زه خو خپلو مغولو ته دواګانې کوم خو دی په دې تندر راواچوه په دې میراتې غدی په دې باندې راشه ما خو خپلو بچوړي ته مې دواګانې کولې ما الله یو د بخته خاوندان که او الله یو داسې یو کامیاب قوم په دې دنیا کې جوړ کړه چې لما دا ښکلې ژبه نه ده لمنګه ده چې دا دا ټول خلک داسې ښکلي پخه پخه ویلې نو بابا ارمان دې چې به مې ارمان پوره شي مورو دا صادر خو پسر کا ویډیو غانی جوړو ما او په سر تور سر باندې ناشته په شرمونو دی و شرم ولما ټول خلک به وسو چې د پروت خان مور په فیسبوک باندې سر تور سر ګرځي ځان دې کار اخ کړی دی مړی خو غبریکو وه غبریکو ادا سکه دا خو ستا خپل مور یې مدا دا ته په کوم غړو ورسه شو او دا لما خو خپل بچوري په فیسبوک دی لما بل خپل بچوري نه سسته کې چې بل خپل بچوري نه سارونه پټ کوي یا خدای پاک او دا خو زه پرونی نه بغیر ته چې کې ویلې ما دا خو زه راو ته ما د سی بارا نو سلیما پرونی نه نه ویو غوړ وته نو اوس خو دا ته کې به کې نو انتظار کوم چې دا جنې مې لاله پرونی راوړي.